وراس بالي قبل لك وزارة بريدة وانا امي ابراسي سيلة سنة كناس دي فايد خير كي امجد ايوة دو خانرين امجد دبت اسلا گروپو سوچ كي دي امجد دبت اسلا گروپو سوچ كي دي غير دي الله بخير الله دي طول مسالي يلدي يا امجد بريدي سوڑي سر لپڑا وال دير لاندي انا كبابرا ويلي انا بدروان دي خان بابرا افرادي فراد دو کرانے لے بھائی ہاں منگا مارکیٹ او کدا میں اس طرح دا میں سپیشل سٹار پار دے آواز ور کے اشتیا کا چلا میں آ سٹریٹ پر روان یوں جب کم کی سٹار دنیا دنیا خپل دے پکے ہاں خپل ہن مارکیٹ سٹریٹ تے بجو ری میا گن ور دے کہ خپل راخی جے طول عمر پر دی درونی والا ہاں تے میا گن بس خبر خلا بدل کے تاریخ خواهی با آبی دایی شاه الیکشن راضی کنه راضی هستی خونه راضی تو عارف تا ریدو دیویش تو راضی با راضی با بیگم سه بچه خمو کنی ریدو دیویش تو جستا دا پار مرازم دا بیجو سوک می راوانی خو پدی راوانی دا سو پاکیسا پوینه شوی ای خدا یا پاک دا سو پوینه شوی که سوک می راوانی هستی ویم اتا سو پاکی اگه ویدیو کتا عارف تیرا لگلی زالبانو دا مون ترا لگلی را اگه دا کلو لگا تاو کتا نه نه میگه دره بکلی دا ویدیو گو رہے حال تک یہ رابان دے آرے پوس آخر کے بکلی لکھوری نو آغا مونگو آرتا دا سر آوال جو بھئی گو رہے دا مونگا دا سے رکن دے گو پروگرام دا تا پروگرام دا روزی دا خیقا لگا دے دا مونگا کوشش کهو چه دروازی هستی دا شپیم پکی و دا خود دی پخپل ہوئے که دروازی شیخم بایدو مونگا شایده سمبا باخ کاری لکا تو خواه کرسمس والا با باخ کاری لکا کرسمس والا با باخ کاری لکا سنتا کلاس سنتا کلاس دیو چی دا خیزر ہے سران دے نه بدرزم مخام بدرزم یار نه زبم درزم دا په پرزه کې دواګای نه کیږي ما والي سي بیا دا وړل ته پوس کوي دا کا خو یو دکان لاين وکړه نه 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 مو سره غوډی نس دیو تا په دغه چې مو دوه مته لګا والي سي بلر دی ها او کنه اغم میډیکل لګه کیو نه نه زما پلار مرګره و دو دا وړي په خوانی ډیر انو زم ډیر زیات او دا ته دې کابل تا په واپس کې په ګاډي وړ دلو دا زما مور خبره کوي ها وا او که نو په دې بینک روډ وکړه او والدان مكسيكو كده نيو مكسيكو كده دالاس كده دا وبيا په ټکساس كده ټکساس ته مكسيكو په بل مو نه ټکساس كده خا دالاس ته خوځه تلې ما ما دا کوم بیا را باندې ساتر مو اچو دا میا دا را سره بیا سم لاست او هغه زه ډیر ځان داسې لا کوم چې بچ بتا ځان دا کوم دا تلو او زه بابا دې چې کوم څال دا راغلی وها ته بار غوا هند برو وها څه شي راته هند پارام بار ځای ویډیو او لاس دا نه شي نه وړي پوري هوښ پدې
راويخ کوم دا غانا مخوبه دغه تر پاسه دم تاریخي او دغه ما د پاره کې دا دغه تبم بل څه وکړه اډانچې ته په هغه کې ډېر زما غدا غډېره الله دې په خو وفای شي وي خامخ هغه زمونږ خزه مای مای میا د شي ما سره یو او دوی او هغه یو دنګ غونډه کې یو دنګ غونډه وکړه ډېر خې خزه وی ډېر زیات بغدادي وی یره هغه یو درته یې شي ډېر خپل سمارټ او کرسچن هغه جارو به وای دا دې نه ځانې او